سنتر ته او بیا دې ارغانې خرڅې زمانه دیکھو دسته ورته وای ویډیو سنتر ته خلک بس وای پلیز ډېر دغټي دکان دی بیبي شیل دا دې درته وای دي چې مام وای مام خو مام یاره خو نو بیتنر شه مام شپیتوتی او زرگو دکان دی چې دا دکا چاوه بیبي نشته مام یاره کیسا دی بابا مبا که مفت گرو اشتیا اوی ندرو سر بیا خو خده یا زما زلو نده تاس با دکار ویلی جادو لار مو بدی گانا تاس با دکانداری کوئی اینا خرد بس کوئی مام بیبی مام پلیز سشوگل مولا پکار دے کنا بس صرف دی زرو پیرا کا بیا تو گورا ورکا کنی مام دی کیسی دی دکان سر زمان پاک دیا بیبی بیبی نا مام صرف تاکہ ورکول مرسل
మాస్టర్ పీస్. మా పసర చిస్తా మాస్టర్ పీస్ అని కట్టేసి రాము నా టోటీ బదిగా ఉండి కడిగా మరి వసనకి మరి పటోలే దునియాకి ما ورته وی چې د ګلګلې مورې ته ګلګله تک ملوده قربان دې د نامې نشم ولی بي بي جي دا د ما غا مشره لومه ده
داغی نه د لږې کشری نه لږه کشره ده او هغه بیخي کشری نه داغې نه د لږې مشری نه لږه مشره ده خو منځنی شوه که نه لکه نه کوز بادې ته ناغې نه شم ما منځنۍ بله لکه ده داغې ګلپانه نامه ده دا داغې نه لږه کمه منځنۍ ده ټولې ونی که نه مالته خو دی د خولې تا واګې دې لګې را کاګه
ماتی دیش کارو تازی کری دا تزی خزار تازی میسره کری دی مستا گوندی تاروی مانو نکداری گودا او مشرا کدا دی سپینو جکو خاطر دی نوی کنا نو ما بتا تا ویلیو اخیر زمد چا نو کریم مالکا پریح بچی سپیر مالکا آتا سوکی گودا اے بیاوی چی تا سوکی کتا میون نوی چی زد دی بنگلی دریور جمع مادی جمع منشی جمع خان ساما دا جمع تا پریخ دی پریده کنی دی کوتای پزر بده پسونی سوکی تقسیم کم تمہاری نتیجہ نہیں ماتر تیر شکار آستازی کری دا تلویخ ذر سڑی نی بنی آدمان کری دی ویمستا پشان سڑی نی نگری دی او کج باندی دنامی نشم بابا تم وائی کنستا کیا سادا کار دے تا بانگلے دے کیا دا وی گلا پا کج باندی دنامی نشم وی دا بانگلے دا چا دا دا بانگلہ زما دا بی بی جی دا خواہ او زما بی بی جی زما بی بی جی تا سنے دا مایلما دا خویا گویا دیر ترخا دا ترخا و خواگا پریدا دستا دا دیس خریم او دا دیر او خواگی دی والا نوی بابا جی نو کد باندی دا نامی نشم سنامن وی کشر خان افبالین دا سکے مادا سامان مادا را کنا دی دنن را دی دنن را وی بلا دا دیر چی دا نازو دا مطلب آلگا تا تما دا تسکیل
او د تان څنګه نو خوبنه دا ما ته نازو دا بابا نازو نه نازي وای نازي هر څه وای خو په دې کې ما ته چرته نازو ښکار نه شو نازي یم بابا نازي ما درته نه ویل چې دا څوک نازي ده یا دی خو نازو نه ده دا هم هغه نازو ده بابا ته نو څه اوس مونږ درته نازي وایو نه دا نه ده ما نوسی ده او نه نازو ده ما دېرش کاله استادي کړې ده څلوېښت زره هلکانو نه مې سړي جوړ کړي دي خداسې زر مې د چا شکلونه په بدلېدو نه دي لیدلي خدایه دا دې کوم وخته پاتې کړم په رښتیا دا بوډا سړی او دا لږ څوک دي ساس په بنګله کې دا بابا تا بابا زموږ نوکر وکړلې کې دا بلې نوستې دی دلته راغله ما یې زه سرون کوارټر کې دي اوسېږي خو ټیک اول فیشن خلک دي یاره پخوا زموږ ډېر خدمتې کړې وې نو ما یې ځان وړې ډوډۍ ده خوري دي که شرم یې نو به حالت بسه وي دغسې یو بوډا نوکر یو بوډا نوکر ما سره هم دي هغه به ټیک ته دې سره وخوښې ماما هریا ټول هر څه مې فکر کړی دی بلې کمره کې کمان زما هم یو سوپر ویشن عام ریکارډ کو زما ته دا اوس په پیمو چې کوم لاس زړه وګ کیږي دا برو ورته وایم زه هم څه بډای نه یم راځي ډېر ښه ما هریا او درې گئی لکه سبا رو کوي
اول بمزه په یوم نو هغه خبرې به په کینسل کې کوئ ځکه چې ستاسو ټول فرمایشونه پوره کړي که نه اخر دی کې نه دی په ټوله دنیا کې صرف ایک یو پیس دی دی اونلی ون کمان راځئ زنده باد ګوره بابا تا مونږ سو سو ځل ویلي دي چې راځه مونږ سره اوسېږه خو هغه مونږ لاله راځي هغه ګوره دا ټول سیزونه ډېر ځل راولېږه چې بنګله دا نوي سیزونو سره ډیکوریټ کړو آخر دا خلک بسه وي آخر کښې درته بیا ویم چې دا ټول سیزونه ډېر ځل راولېږه خوزه چه خوزه چه تا پیخه تیوه زن دیو تا میخه کی راده راده ها جو کمال خانه خیر وکی جو کسر دوخه موتا پاتا را مولا پاتا را خمولا پاتا را من بور ملکونو تا بغیر دی فرمایشونو نا نور تا نورا تی فرمایشونو را تی فاق ها جو پا خوده خرق پرگی کو جو زمان داغا مشره یو رو دی جو ویزا پا کلان کی اوتل جوڑو چاغه د خور او د خویونو کور ته نن سبا ځان را رسول مارانو دا خو لا ښه شوه خیر دی په کور کښې بیا اوسلا یو مشر وینو څه چل اوس پېږېده مارانو تا هغه څه پېژنې تا پېژنې مکه د وړوکوالي نه په خوښه سان دی چې پلارې مړ شو که نه اورې نو کور یې خس کاسې خس کړې او بېر وځو د هغه نه مې یاره کېږي تو ای یارا د ښځې رو مالک د کور نو چې خدای چرته پېښه کړي نو ځان دې ورته مېښه کړي های خدایا مونږ خو بیا روسویان یو نه مونږ په نصیب کښې خو سره وښکی نه شته خوله که نه پیدا شي نو سره شته دې غواړي زه به درلېږم پیسې لګوه خو کور مالک شي خپله خپلوانو کښې پاتې را نه شي د نازي پلاره یم زما مطلب دی د نازي پاپا هم داسې بسکټ به دې ور سره راوړې او کله میراث مړي کله میراث مړي نوې ډبې ما راوړې دي یو دې را واخله میراث مړي بدا بسکټ راوړ فریج سره نه فریزر څه دی میراث مړي فریزر میراث مړې دی که څه دی Silence, please, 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 Silence, please,
خبر ہے کہ نہ کہ دا کو تاسو منی کنه چې ٹھیک ہے نا دې په ټول دنیا کې یو اغم اونلی ون پی مای ډیر خوردی اینڈ خورینو